خاجي پدې ټیم کې چې کوم دین منګه پی کې بحثي حلقه کې ولاړو د خلکو سره خبرې کوو دا سه فرق باندې روانو پلار راته امیر صاحب ملو شو د سره مو خبرې وکړو چې ډیر ده سوې سلام علیکم وعلیکم السلام هم سره یو د کوم دی زما رمضان نوم دی او زرګر آباد کې پاتې کیګو او الته مخ کې تقریبا 30 سال تیر کړی اوس خو ډیر کال نه کې پاتې کیګو بل ها خلک الیکشن ته ولاړ دي کوسیل هم در دي کمپاین شروع دي نو سوې را دي رستا یاره ان شاء الله زمون خدای اراده چې مونږ به وټ عمران خان له ورکو مخکیم ورکړې بیا به هم ورکو او ان شاء الله عمران خان سره مونږ ولاړی جی دره ته چې زرګر آباد کې کمی کمی مسلې دي داسې چې تاسو یو نمائنده پاس شو نو بیا به تاسو دغه مسلې وړاندې کوي مسلې شته دي ګونه ختم شي زمونږ جی د ادیر کاوی مسلې زیاتې دي جی ټرانسفارمر مسله ده جی مونږ ته زمونږ خپل جوړو خپل وړو نو زمونږ ټرانسفارمر کم از کم لس ورځې پس 15 ورځې پس ټرانسفارمر زمونږ خرابې او زمونږ د علاقې کوم نماینده دی جی هغې دا غم نه کوي هغې له پکار دی چې مونږ له ټرانسفارمر بل ولګئ نو زمونږ دا بجلی ټیک شي جی څنګه ته خو پی ټی آی سره تعلق ساتې که نه نو ته ولې ګرځې اوټ دپاره کو نه ګرځې یاره اوټ دپاره ولې نه ګرځو خو دا ده چې اغیو اغه علاقہ کې بل ټرانسفارمر هم بل ورځ ولګاو او زمونږ علاقہ چې کم ده دا پی ټی آی والا سره ده او په کار دی چې اغیو راشي زمونږ ته دا ټرانسفارمر ولګی جی او جی الله دې وکړي چې تاسو دا ټرانسفارمر ولګی بل خو غټ غټ مسلې پکې نشته کنه صرف دا ټرانسفارمر دغه مسله ده بس نور څه مسله نشته صرف دا ټرانسفارمر مسله ده جی او جی ډیره مننه کوم ډیره مهرباني ډیره مننه ثانک یو